اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. واقعة دا آدم عليه السلام هغه شروع کې دلا د سجود دعا احمق کی بیان شوی د استخلاف او د تعلیم او مخکې مونږ وایو چې دا واقع بار بار روڼي ځکه دې کې حکم ډیر دی په نسبت دا دواړو او تذکیر به نعم شروع دا مونږ درې کړل چاول تذکیر په نعمت د خلق باندې ورکو چ الله پیدا کړی او ته دغه خبره نه مانی. دویم د معاشیاتو انتظام یې ته کړی دی او ته بیا هم دغه خبره نه مانی. نو دریم استخلاف دی درکو تی خلیفه کړلی او بیا هم دغه خبره نه مانی. دا واقع بیا درې وسو ته منقسم کړه لکه څنګه چې موږ تقسیم کړل خو په هغه طریقه به واچای تذکیر بن نعم بشي چې تی خلیفه کړې تا د دې کوم شکر ادا کړ د تعلیم غوندې نعمت او ډول باندې مزین کړې نو تا د دې کوم شکر ادا کړ بل ادواړه مخلوقات چې هغه مکلف وو او پنورو مخلوقاتو کی عظیم و تی داغی مسجود اگرزولی دا ډیر لوی نعمت دی نو تا دې کوم شکر ادا کړ کیف تکفرون درې بئیو په دې درېم کې او بیا درې په دې طریقه جوړ کیا او دا یو عظیم واقعه ده چې هغه وخت کې په مخلوق کې لیکن ابتدا کی مو یہ ملائک وہ سم عظیم مخلوق تھے و انبیاء تو چتو دا اول نبی ہو او اولنی انسان دے دوم رلوے مقام و تورکو خلافت ورکو تعلیم ورکو وز دقی دوارو تو شاہ پہ دیتا سجدہ ہو گیا ماتوی دا خلق ټول د دینه استدلالات کی استنباطات کی کنه چې وسړی تاج پوشی به وته په خواوې کنه وسړی بادشاہ کی هغه روزی له سومه لوی اهتمام ور کوي د دې څخه نه واغسته چې الله آدم علی السلام خلیفہ کو سومر لوی اهتمام وته ورکو چې ټول ملائک او جنات ته وي شابه د سجده وکړي دا تاج پوشه مقام ته ګوره دا یو آیت چې دا موږ ولوستو باوجود د دې دومره اختصار نه څومره حکم پکې دي دا د قران هغه اعجاز ده چې و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم دویم فسجدوا الا ابلیس دریم ابا واستکبر وکان من الکافرین دا آدم علیہ السلام شان پکې ذکر شو د ملائکو شان پکې ذکر شو د ابلیس قباحت پکې ذکر شو دا یو آیت ته ګوره او دې مضامینو باندې لیک سوچ وکړه اول کې
په یو طریقه اشکال دی، په دویم کې په بل طریقه دی، په دریم کې بیا په بل طریقه دی. و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم، دا امر دی، امر کله تشریعی وی کله تکوینی وی، دا الله دی دو ایسو ته بدا منقسم کې. امام مروزی کتاب الصلات کې دا ډیر قسمونه ذکر کړی دی، یو تکوینی وی بل تشریعی وی. تشریعی بیا وجوب، استحباب، او دریم اباحت، دا دریو قسمو ته دا منقسم کړی دی. دا خو اهل زوایر او عقیده ری چایو چې امر دا بل وجوب د پاره. اهل سنت والجماعت وی نه ګوره بلاحق سابق تا، دا ځینې چې امر دی دا بل وجوب د پاره. لاحق سابق قرائن او معلومه کله تصریح راشی چې امر وجوبی دی، لکه مخکې امثال ذکر شو یا دلته وایو چې دا ویز قلنا للملائکه، قول د الله امر وجوبی دی، ولې ابا واستكبر وكان من الكافرين. یا دا ورپسې چې ولا تقرب هذه الشجره فتكونا من الظالمين، ناغه نه تحریمی کې نه کوم داسې کې چې نه به کله تنزیوی کله تحریمی وي، کله به خلاف اولاد پاری. هغه امام بخاری وغیرہ هلته له امثال ذکر کړی دی، رحمتا و شفقتا و تویخ، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته وصال مکه غیر وجو کې. نو دا تقسیم دا به ملحوظ کې علماء ځاونه کړولي، دا غي بیا وضاحتونه کړی چې دا امر وجوبی دی کو غیر وجوبی دی، اختلاف دی پکې، خو خپل دی درجو کې فرق شته. صرف آل زواهر هغه ته انکار کی، او خپل رست ابن حزم بیا غاړه کې خودلخه شر دا قول زمون صحیح نه دی چې ته امر دی دا دی وجوبی دی. خلکو صرف په باسو کو چې دا ته چې ته امر وجوبی وي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا دخل احدكم المسجد ولا يجلس حتى يصلي ركعتين، دا امر دي د دو رکاتو. اته امر وجوبی دی، نو مونږ نو پینځه فرض تا په کیسه شپږم را وسته. سوچ و تاو کو، نو علم کو سره وکنه، او یاره عقیده کی خطا شوه ما. دا قاعده صحیح نه چې ته امر دی دا دی وجوبی دی، خو دلته خو دی وجوبی ځکه قرائن موجود دي. رستو ابا واستكبر وكان من الكافرين، سره اصل کې دا وكان من الكافرين دا او تصریح ده چې امر د وجوب د پاره دی، استحباب د پاره نه دی، نه دی باحت د پاره دی. او قسم ثانی کې دی، امر تکوینی نه دی، امر تشریعی دی. امر تکوینی رستو ذکر کوي، کله چې حکم او فرمایلو ما ملائکو تا سجدو کې آدم تا، دا ګوره استخلاف، تعلیم، مسجود کول، درې واړه قرائن په دې دي چې دا نبی دی. خاص کر دا علامه مونږ ذکر کړ چې په انسانانو کې چې چاته الله تعلیم ورکوي کنه، نو دا د نبی صفت دی. بعض دا وهم شو چې نه دا نبی نه وخه، حدیث کې راځي، دلته مفسرین عمر نقل کړی دی، ابن ابي شيبه وغيرها ټول را نقل کړی دی. ابو ذر رضی الله عنه روایت ته هغه وی جمعات ته چې ورلم رسول الله صلی الله علیه وسلم جمعات کې ناستو، نو ما دې تپوسو کو ای الانبیاء اول، په دې انبیاءو کې کم یو نبی اولو؟ ما ته وی آدم. زمام دا وکه شپو، نو ما ته تاسو کو
چې او حل هو نبی آیا دا نبی دی ماته او نبیون مکلمون دا سی نبی دی چې الله سره بالمشافقه بری کړی دی دومره عظیمه هستی ده قاتغه یو روایت چې د نوح علی السلام متعلق راغلی چې اول په انبیاء او رسولانو کې داو چې دا بعث اعلی الی اهل الارض دی نو دته دا غینه وهم راغی علیکه الی اهل الارض دی دا تش الی اهله دی دواړو کې فرق دار دی کله حکم هغه متوجی خیر ته دی ته نو ګوري کلامی مقیده کې دا لازمه ده چې هلته قید ته به ګوري حکم هغې ته متوجی نو هغه الی اهل الارض قید ورته لګولی دی دغه تش اهلو نور خو څوک نو کنه خپل بچي دي نو دا نبی دی ځکه دومره لوی شان یې ورته ورکړه ملائکو ته م وایي ابلیس ته م وایي شابه سجده ورته وکړه دا حکم لاګو شو د الله د طرف نه فسجدوا ټولو ملائکو سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس ونه کړل استثناء کو منقطع کے کو متصل کے سباق پکی نشتر ہے آغی خلق تے اشکال دے چاہی حقیقت حال نہیں دی خبر زگر دلتے سے دیر لوی تفسیروں نے کھڑی چلے استثناء سنگا صحیح شوالا خمونگ اول وقفہ کو دے کے اس جدول آدم بدے اس سمانا دا تکہ داگا خلیفتن کی موئے دا سی دلتم مسئلہ ابتدانا مونږ دا خو باب د توحید دی کنه من کان عدو لجبریل پورې نو باب د توحید کی سنگ دا ذکر کی چې مخلوق ته سجده لګاوې مشکل پدې کې دایا دا پکې د ټولو مشکل باب دی چې مخلوق ته سجده روا شولا نو دا غو د شرک عادتونه لوی په هلو دا ده توحید خدوله شه توحید ختم شه توحید فی العباده چې کوم دی ځکه باب ما اصل کې دا غیر روان دی یا ایها الناس اعبدوا دې کنه نو دا پکې مشکل دی اصل کې وای چې مخلوق ته سجده راو معظم شخصیت ته هغه ته سجده کوا پیر دې سجده ته کوا کو ژوند دې وی بیا و تر واده او کوم څه قبر ته سجده کو سبا خو نشته دا او شرک نه دی دا کفر نه دی دا مخکې مې ته وی تصوف کې کنه دا شیم دا غین راوته ری اصل کې و سګور عالم کې څومره پیران چې دې ګوره دا خلق راځي سجده او ته لګي قبرونو ته خو سجده دا غواړو سم عیب نه ګڼل کیږي تا ولکه دامه کو دا خو کفر دی دا شرک دی وې نه نه دلته کې آدم علی السلام ته چې ملائکو کړی و د لوی مصدل دی علیکې له خزانو په چلې ته سو کې ځان ته اهل سنت وې دادا اهل سنت عقیده خو نه ده دا خو شرک او کفر دی نو په دې وجہ د ابتدا نه تر اوسه پورې څومره چې اهل سنت والجماعت مفسرین دي دے باب کی اغی دیر وضاحت کرے دے چی سوک دا دینا غلط استدلالو نکی نا اہل سنت خموی نکو خدا نور اغیارو بعضی روافظو کے دا بوی وو ابتدان چی دا اغی تاریخو گو رہا او دا متصوفا اصل کم اغی نراو دی دی دیر عقائدو کی سر شریک تی روزو ته امثال خیمه نو دا غیب په نیز دا مشران ته سجده لګول دا صاحب نه دی خمینی و غیره سجده به تربت حسین جایز استوی آلته خپل زقیه سونه کړی دی
نو اهل سنت والجماعات سمره مفسرین چي دي دا اشكال ملحوظ کړي دي او دینه دفاع کړي دي په مختلفو طرقو باندې دلته څه معنا ده نو یو خو دا دی د ټولو مشهور جواب چې دا شرع د من قبلنا ده دا خو هغه وخت کې الله دا حکم نافذ کړي چې دا څه وکړي مونږ ته خدا نه دی کنه مونږ ته خروج واسجدو لله هغه لام چې کوم مخکې تیر شو هغه د تخصیص دی لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله خالص الله ته سجده لګوي دا مونږ ته حکم دی مونږ په دې مکلف مخلوق ته سجده نشته چې هر څومره عظیم دی دا به یو جواب وي دا خپل هلته اصولو کې دا مسله واضحه کړې ده دا اصول ډېر د کار علم دی خلک و تاسې بد ګوري دي کې ډېر فواید دي نور خو انسان دی خطا کېږي نو خطایي خو خامخا چې د قرآن نه علاوه دا مې تعال کتاب کې وې که نه چې قرآن نه علاوه بل کتاب دی خطایي به وي پکې او فواید هم پکې ډېر دي عسکر هغه اصول چې څلور واړه ائمه هغه ورسره په هغې کې متفق دي نو دا مسله هغې چړلې ده چې شرع د من قبلنا مونږ دپاره دلیل دی او که نه دی نو نورو صورتونو کې به اختلاف وي خو دې صورت کې اتفاق دی چې داسې صورت کې بالکل مونږ دپاره دلیل نه دی ولې وی زکا چې زمونږ دین کې دې د پاره ناسخ موجود دی نو کو بل فرض دا په پخوانو ادیانو کې مشروم وې کنه اول خدانه او کو بل فرض دا مشروم وې نو زمونږ دین کې دا دین حنیف ته دې کې دا منسوخ ده ناسخ او بوز غوالي کنه نو ناسخ دا غو چې دا ما ته ذکر کړه څوک پوهیږي عربیت باندې نه په دې پوه چې او وسجدو لله څه معنا ده دا ځنه چې سجدې کوي الله ته نه وسجدو لله لام تخصیص دپاره دی خالص الله ته سجدې کوي هغه دوی هلته امثال ذکر کړي چې بعضي خلکو هغې ته سجدې لګولې آتش پرس شو مجوس هغې نورو سپوږمۍ ته به سجدې لګولې نو په دې مناسبت یې هغه ذکر کړل او اسجدو لله کې د مسلې اظهار وکړو چې حقیقت حال په دین اسلام کې دارې چې دلته به خالص الله ته سجدې لګولې کېږي بل چا ته به نه لګولې کېږي او بعضې خلک یې بس هغه په دې نه پوهیږي نو دې وجه نه دلته یو مکالمه مې ډېره اوږده رانقل کړې ده دا مخکې مې ته وي دې پاک و هند کې دا د تصوف سلسله چې وه دا ډېره اوږده وه او ډېرې پنجې خښې کړې وې د دې خلاف کول ډېر مشکل کار و دا څه کارونه بالکل حدود پار کړي وو چې دا قبرونو ته سجدې لګول پیرانو ته سجدې لګول دا اړو د سره عیب نه ګڼل کې بلکې دې ته به عبادت وي دا تعظیم دی دا دین دی نو دغه مناسبت باندې مفسرینو غټولو خپل جوابات کړی دي خو تفسیری جواب دا مولانا اشرف علی رحم الله یو تفسیر لیکلی بیان القرآن وته وی هغه بیان القرآن کې دا مسله واضحه کړې ده چې دلته ناسخ څه شی دی نو که دغسې آیتونه راوړې خو ماته وي دا خلکو ته ډېر اوهام دي بس شیطاني اوهام ډېر دي که نه نو وینه چې دغلته لام په مان د اله راځي وسجدو الله دی ښه داسې ډېر اوهام به ته پیش کوي بیا نه چې سره علمي باز کوي کوي همي سړی په هغې پوهېږي نه مشکل جوړ شي خلکو ذهن ته چې نه را قرآن کې خو م څه نه څه شتې ښه چې مخلوق ته سجدې لګول خیر دی
نو دی وجنا هغه دته یو خسته باس کړی دی او ده ثابت کړی. اول دا قاعده ذکر کړي چې دا حدیث دریو قسم ته منقسم دي، اخبار احاد دي، مشهور متواتر. دا دې د پاره وي چې هلته احناف یو قاعده یې قاعده خا خپلې قاعدې نه هغه مجبور دی چې هغه وي تخصیص د کتاب الله دا په خبر واحد نه کیږي، چونکه ناسخ منسوخ کې لازم دا ده چې دا به قوت کې برابر وي. نو خبر واحد هغه ته ځونی وي او قرآن خو واخو په ابتدا کې موږ چې هغه یقیني شی دی متواتر دی. نو خبر واحد دا د متواتر د پاره ناسخ نشي ګرځېدلی. نو دې وجه نه دا مسئله هلته اول چړلې ده چې اخبار احاد دا څه شی دی، اخبار مشهوره څه شی دی، اخبار متواتره څه شی دی. نو بیا وی اخبار متواتره تعریف کې خلاف دی، خو مشهور قول داره چې کم از کم لس کسانی را نقل کی، معنی یو حدیث لس صحابو را نقل کړی دی. نو چې لس صحابو را نقل کړي نو دا حد تواتر ته ورسید. نو دلته کې بیا هغه احادیث را نقل کړي دي، خو انسان دی نو اوس خطایي خو ولشته دی که نه، دا خو ته بار بار ما وی. هغه وخت کې چونکې کتابونه په داسې طریقه باندې نه و دا څنګه چې اوس دي، ډېر تکلیف والا وخت په دې اعتبار مدارس نو علما او دا علوم په کومو تکالیفو باندې حاصل کړي دي. نو دلته کې دا احادیث ذکر کوي چې دا حدیث درجه د تواتر ته رسیدلی دي چې مخلوق ته سجده نه کوي. خبره خو صحیح ده، خو دلته کې مسله پکې اوس دا ده چې ماتوی کتابونه خو سرهونه امام ترمذی رحم الله دا حدیث چې کوم مشهور دی دی باب کې چې لو كنت امر احدا ان يسجد لاحد لامرت المراه ان تسجد لزوجها. دا مشهور حدیث ده کنه، معنی کو بالفرض دی دین کی اجازت وے چې یو تن دی بل ته سجده لګی، دا په دین اسلام کې دا اجازت وے. نو ما با خزی ته ویلو چې شابه خاون ته سجده لګوا، د دې خاون په دې خزه دومره لوی حق دی. نو ګوره یو پکې سجده ده مخلوق ته، خو بل پکې څه شی دی سوق تاسو ته عبارت النس وایه. عبارت النس دې د پاره نه چې مخلوق ته سجده مکه، عبارت النس دې د پاره دی چې د خاون حق په خزه ډېر دی. نو دې وجه نه دا امام ترمذی کوم ځای راوړی دی په باب د حق زوج کې راوړی دی، دا حدیث هلته ذکر کړی دی چې دې ښځه باندې د خاون څومره حق ته، دا حدیث هلته راوړی دی. نو دا مخکې مې هم درته ذکر کړو، ترمذی وګوره او کچھ اویلی هغه تاسې م پته راخه چې هغه داسې کار وکړي عنوان کیږدي بالفرد دې عنوان کې خودو باب حق الزوج على المرأة وعلى الزوجة، بیا پکې دا حدیث راوړی دی. حدیث نه بعد بیا وی و فی الباب عن فلان و فلان و فلان و فلان، دا ترمذی دا مشهور دی ما فی الباب چې وته وی دې ذکر کړی دی. نو باب څه شی دی؟ باب حق زوج دی کنه. د دې ذهن دې ته لړ چې دلته کې باب نه مراد مخلوق ته سجده نه لګول دی. ناغه ترمذی چې کوم فل باب ویلی هغه ټول دلته راوړي دی، دا یو خطایته شوی ده.
اخو فی الباب کی حق د زوج ذکر کی کنا نو فی الباب کی چې کوم روایت دی نو دغم بکې د خدین علاوه نور ما غ روایت دی چې کی د سجده ذکر نشته ری نو دغه یو خدای ته شوی دا مرستو معارف القران ولم دغه عبارت و غیرت را نقل کی په دغه طریقه غم تر خدای ته دغه خیال نه دی تری نو دلته بیا ما دغه تفصیل کړه دی او دا تقریبا دا شل روایت میرا نقل کړي صدا غاغا او صدا غینا علاوه دا شل روایت دی باب کی سم موقوف سم مرفوع چا باندې کلام شته چا باندې نشته ده دا شل روایت دی په دې باب کې دا خو مې ته مخ کې وی چې یو روایت درجه د تواتر تور رسې دی باندې بیا جرح مرح نه کیږي دا تعدیل ته ضرورت نه لري نو دې ثابت کړی دا چې دا روایت درجه د تواتر ته رسیدلې ده او چې روایت متواتر شي نو په مشهور باندې زمون په نس تخصیص کیږي نو په متواتر خو په طریقه ولا کیږي دا قاعده دلته ذکر کړی ده چې څوک دا اعتراض وکړي په حنفی باندې چې رستا په نس خو په حدیث سره تخصیص یا نسخ د کتاب الله نه کیږي نو ځکه دا دومره تفصیل وسره کړی ده چمون خبر واحد سره وایو ایکو سره بیا ته اصولیانو اختلاف کړی دی شوافی حنابله وغیرہ وی کیږي خو هغې لهم شرطونه یخي دي او احناف وی نه بالکل نه کیږي نو دې وجه نه دا دومره تفصیل کړی ځان یې کړولی دی چې دغه روایات دا د دې دپاره ناسخ دي زمونږ دین کې دا مسله منسوخ ده دا جواب په دې طریقه کړی اسانه طریقه دا اصولو سره برابر ده څوک ته انکار هم نشي کولی دا مشکل په دغه طریقه حل کړی دی بعضی مفسرینو په دې طریقه حل کړی دی چې دا سجده او رکوع دا د عربي کې یو قاعده ده او شریعت اسلامي کې هم ده د نحوه کې چې ورته تاسو وایئ الجار للجوار دا زیر راغلی دی هلکه دا ولې راغلی دی دلته خو داسې سبب نشته چې د هغې د وجې دلته زیر راشي وی نه چې دا د ګاونډګیری د وجې راغلی دی جار للجوار دا معنی ده شریعت اسلامي په دغه طریقه را روان دی وایي دا صلاة المغرب وتر النهار هلکه ماښام نه خو وروسته شپه شروع شوله که نه نو دا د ماښام مونځ خو د شپې دا خو د ورځې نه دی ولې ورته وتر النهار وایي ښه وایي نه دا د قرب د وجه نه دی ورځې سره نږدې دی که نه لا رڼا ده ځکه یې ورته وتر النهار وایي نو دا د قرب د وجه بعضې احکامات دا یو بل ته حاصلېږي نو وایي دا سجده او رکو سره نږدې نږدې دي نو سجده په معنی د رکو راځي او رکو په معنی د سجده راځي همدغه وجه ده چې احنافو مذهب هم دی بعضې نورو محدثینو هم ورسره منلی دی چې سجده د تلاوت موس کې د ته راغلله او ستا اراده دا ده چې بس نور قرت نه کوم ختمومه نو سجدې له مزه رکو له لاړ شه دا د باب د تداخل نه رال رکو دې مشو سجده مشو لوی په دغه مناسبت باندې دلته کې مفسرین وایي ذکر د سجده دې مراد ته رکو ده کوم انحناء ده نو دا رکو په خوانو امتونو ټولو کې جایز وه دې تعویل سره به اوس دا راشي چې وروسته سوره یوسف کې دا اشکال دی آخر کې چې هلته یوسف علیه السلام ته مور او پلار او ورونو ټولو سجده وکړله نو دې تعویل سره هغه هم دفع شو چې هلته سجده نه ده هلته انحنا ده او دا انحنا د هغې په شریعت کې جایز و دلته احادیث چې دا کم ما ذکر کړي بیا وګوره دلته دغه دی چې دا صحابه چې به ګرځېدل نو رابله بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم جی فلانکي ملک ته تللی وم
يسجدون لمرزبان لهم هل تسجد بمعنى ذو انحناء ده اغي خپل مشر تا سر ټیټی او زم دا بازی کوټونو کې دا خدای انګريزانو قانون دل تکل نو چې دا کوم وکیلان د خپل دین نه دی خبر نو شوور شنو سر داسې ټیټ کیخه دا په دغه ادیانو کې موجود وو دین اسلام دا ختم کو منسوخ کړه چې نه نورو کوشته بل چاته ونه سجده کړي بلکې علماو په دې تفصیل کړه دي چې دا موس کې چې کوم هيئات دي په دې هيئات با کو هغه مستقل دي او کو غیر مستقل دي هیڅ یو مخلوق ته نه کېږي انا به ته متوجه کېږي نو سجده خو چونکه ځاله مستقل عبادت هم دی اخواس هم ده خو د هغې نه علاوه رکوع په دغه طریقه باندې چې دا موز کې سنګ ناست دی په قاعده باندې داسې به مخلوق ته نه کېنی او دارنګې په دغه طریقه چې دا څنګه ولاړې په موز کې دا لاس په نامه به مخلوق ته نه ودرېږي دا مولا اشرف علي رحم الله دغه خبره کړې ده او دی ویلي چې دا بعضې قاریان دی چې تلاوت کوي کنه نو لاس په نامه کیږي نو هلکه ته ولې لاس په نامه ته خلکو ته ولاړې ناګل چې د قرآن د لوستلو د وجې د هغې د تعظیم د وجې تا لاس په نامه یخي دي خو دلته اشتباه دا راغلی چې ته خلکو ته ولاړې د خلکو د تعظیم د وجې خو دا لاس به نه ږدي دا ناروا دي دا خو زموږ داسې دین حریف دی چې دا تعظیم چې کوم په موز کې دی دا د الله خاصه ده دا به بل نه ورکوي او پای کې خو سجده د ټول نړوان دی نو دا انحنا وته وي سر ټیټول چې د بادشاه دربار ته به لړ نو سر به ټیټاو نو دین اسلام کې نه دام نشته دی دا د الله نه علاوه بل چاته دام نشته دی نو سجده دا په معنی د رکوع وه خو دام منسوخ ده دې سره به هغه ملګري کې نو هغې نه به هم جواب وشي دریم معنا دغه ودا کم چې ابتدا کې ما تاسو ته استخلاف کیوي چې اوس جدو دا په معنا د خدمت کولو دی سجده کې معنا د تابعدارې ده کنه نو چې سجده کې معنا د تابعدارې شولا الله پاک ملائکو ته حکم فرمایلو چې دا خلیفہ پیدا کوم نو د خدمت وکړم دا به تابعدار یا هغې مې ته امثال وښودل چې ګور وروستو قرآن کریم درته وایي احادیثو کې وګوره چې دا ملائک زموږ په خدماتو ولاړ دي په کومه طریقه باندې څومره قسمونه دي نو اوس جدو دلته په دغه معنا باندې دی چې الله پاک ملائکو ته حکم وفرمایل چې دا مې پیدا کړه دا به اوس تسلسل رواني د ده خدمت ته بډې راکاږې دې ټولو یې بالکل خدمت یې کوو سلورم معنا هغه یو حدیث امام مسلم امام بیهقی وغیرہ هغه را نقل کړی دی چې هغه د دې معنا تایید کوي چې دا لام په معنا د الہ دی معنی اوس جدو الہ آدم معنی الہ جهت آدم د دیو مثال دای لکه ته جهاد د کعبه ته سجده کې جهاد د کعبه ته رکوع کې موز اغه طرف ته کې نو په دې خواړ سره پويږي چې دا زما معبود نه دی دا زما مسجود نه دی دا د اتفاق د پاره الله یو جهاد مقرر کړی دی خو دغه جهاد مقرر کېدلو سره یو خبر خوراغ نه لګنه چې کعبه معظمه شو لګنه ازما معمولی خبر خو نه ده کنه کعبه سمره معظمه ده نو دا د آدم علیه السلام تعظیم و سره په دغه مناسبت راغی بیا نور سجده حقیقت کې الله تعالی معنی اسجدو لله تعالی الی جهه آدم حاصل بیدایشی نو حدیث کې راځي چې کله تاسو د آیات سجدو وروسته راځي ودا چول ولې او سجدو که کنه نو دا ابلیس په جړه شي
او اياه ويلا اي هلاكات دي مال راح. امرت بالسجود فلم اسجد. ما تجي السجده حكم شو ما سجده ونكر لا فلي النار الله جهنم تداخل كما. وامر ابن ادم بالسجود فسجد فله الجنه. دي دا ادم زويته چې د سجده حکم شو دي سجده کوي الله ولا جنت ورکو. نو دي حديث کې راغلی چې مونږ ترې څه حکم دي سجده چا ته کوو الله ته کوو کنه. نو دا پکې راغلی چې دا سجده د ته حکم دا الله ته سجده ده خو جهاد د ادم ته واخ د دا تعظیم هم نشه برداشت کولی دا دومره لوی متکبر و. نو دا مختلف طرق دي مفسرینو د دې دغه وجوه ذکر کړی دي چې دا کم د تما ذکر کړ دا د هغې حاصل و دا اشکالی په دې طریقه دفع کړی. دویم اشکال دا استثناء کې دی الا ابلیس. دا یو اشکال خو ځې خلکو جوړ کړی خو دی نه چې بعضی وي دته حکم نه دی شوی استثناء سین کوي خان نو ولې الله تا ته سخ کاری عام گپ شپ لگی سخ حکم ہوتا کڑے دے رستے سے سنا زکا کی کنا وہ نہ حکم ہوتا نہ دے کڑے دل تزی کر نہ دے نو اے رستو سورہ اعراف تا لڑشا آلتا پہ تا پخ پلے پتا ہو لگی خا دا آلتا تفصیل سرا دا واقعہ بیا